تبا زبا تاتا غوسي در وخي ما صبر وك زبا دي مخاخ شما صبر وك خوك مخاخ شما كانا جتا بمياد ساتي تخم يو خواخ اي خوك زد يو خواخ شما نبيا با پتا لگي يا جيني سترګې دي چاته دي اے ما جړاله نشه راوسته تاله دا اوس داګه ته ما په څه جړا کې تلا وړه ماشومې مجید ویلکم دی ته ما نشه جړا وړه تلا وړه ماشومې خان جړا مو خیر دی جړا مې قسم په خوده ته ما مسخوتان نازي او ته زه په جړا نه کم کنه نو به په زیش مایل نیم زه به بیا سي ګډړې ما تر شپې راځي لای خان د مخ خان د مخ نه ستا خندا ستا خندا د مشپېلې د اسرافیل لا زپې مړ را ژوندې کېږم خانده خانده یاره خوای د یو تم ډېره ورانې ډېره ورانې الا داسې کار دی که نه ته د شپې څه ټیم راځې لای په زه 8 بجې راځم نه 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 د نو بجې به راځي پاکستان نو بجې که د سعودي پاکستان مانه دا خدا خو ماښام ته راځي که نه زه یولس بجې راځم دلته نښه یي هلته پاکستان کې یولس یي نه ته وایې څه کار روزګار کوې اسکول ته ځې که څنګه لاړه شه دغې کیوټو لس پیرې سټاپ راته وکړه او دا به نه وې چې ماما زه به تا په جړا کوم د ماما سره بلاګانې شته دی خو لا نشته دی چې کله راړ زه به بیا تا ته ویم چې ته ما په جړا کې خبرې مه کوه درې پیرې مې درباندې پنشمنټ وکړو صحیح ده که نه لاسونه خو یې سم دې رمبي لاس کې دي لا لاس نه ځي که لاسونه ډېر ښایسته دي ماشاءالله سوري نانوره امجد بای ما ځان سپالوم کړي الله دې په عمر کې برکت واچو الله جل جلاله خو دې دله ډېر عمر در کړي یار ما درې پلش درې درې که نه وایا یو خو سیټاپ بل دوه نور نه تا په ما باندې ډایرکټ سیټاپ وکړه تا ویل دا ویل لس پیرې سیټاپ وکړه لس پیرې سیټاپ وکړه چابا ته لا اوس بلته پلیز خبره نشته وروره الله دې په عمر کې برکت واچو الله دې خوشاله لره روستا زو روستا روستا شو روستا شو دات څه کې کورته کې کې نه اے سپنا دغه سپنا یې کس نه مړی دا کیوټو څنګه چې تما پنیشمنت کړي اقا شان ته پنیشمنت راته وکا یار کو ما در پکنه وای چلے سمو ما خزا دا څه لیکلی لیس خا خا مکه ورازا مکه وخدې سمو وایا چې زه گیپټر زه تا تختو مخه ته سی بنوي دا خبره ولې چې دا ما ته کړی دی کون درته خبره نه بس ما خو ته ویل چې مکه وکړه ته یې کې په خپله خوښ گیم پلی کړه بیا خو نه کوم بس